الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الرسول صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت من بيانه أو دباغيك تقريبا بينزم بيان يا بينزم درسته. بآخرني بيان كي منغا الرسول صلى الله عليه وسلم نسب بیان کړو، او دغه شان د رسول صلی الله علیه وسلم خاندان او د غیبی مون تفصیل کړو. د رسول صلی الله علیه وسلم پلار، دغه نیکه، او دغه شان دغوی د خدمت تذکره چې کومې د حاجیانو کړي. به دا خبره مونږ بیان کړی وه چې د عبدالمطلب په ژوند کې چې دغه نوم شیبه دی خپل، دغه په ژوند کې یو څو واقعې ډېرې ناشنا راغلي وي. یوه واقعه وه د زمزم د کوی چې هغه مونږ ذکر کړی وه، او څنګه الله سبحانه تعالی هغه له دا شرف ورکو. دویمه واقعه دغه په ژوند کې راغلی وه د ابرهه تبایی هتیان والا اصحاب الفیل چې دغه واقعه مونږ پرېښودې وه دې بیان ته. په دې نننی بیان کې به انشاءالله د اصحاب الفیل واقعه تفصیلا بیانوو. ابرهه چې کله اراده وکړه د کعبې د ورانولو، او دغه شان د رسول صلی الله علیه وسلم پیدایش په څه طریقه باندې هغه پیدا شوی و، په کومه ورځ پیدا شوی و، په کومه میاشت کې پیدا شوی و، نو د هغې تفصیل به انشاءالله نن کوو که الله سبحانه وتعالی توفیق راکړو. د عبدالمطلب په ژوند کې، او دا خبره اوس یاد ساتي چې عبدالله مړ شو، عبدالمطلب څه دی؟ ژوندی دی، نیکه یو د رسول صلی الله علیه وسلم دی، لا نه و مړ، او وروسته به د مرګ خبره بیا راځي مخې ته. نو د په ژوند کې دویمه چې کومه ناشنا واقعه راغلې وه هغه د اصحاب الفیل واقعه اتیان وله، چې د هغې تذکره په قرآن کې شوې ده. په لږو آیتونو کې ډېره غټه واقعه الله سبحانه وتعالی بیان کړې. ایته سورة الفیل ویلی کېږي، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم د دې واقعې تذکره کړې ده په روایتونو کې، دا راغلي د سیرت او تاریخ په کتابونو کې هم علما بیان کړی، د تفسیر په کتابونو کې هم علما بیان کړی. او دا یو غټ نعمت و چې الله سبحانه وتعالی قریش والی له ورکړی و، چې د هغوی نه الله سبحانه وتعالی د هتیان والی واړول. هغه هتیان والی چې هغوی اراده کړې وه چې موږ به کعبه ورانه وو، بالکل به ختمو، الله سبحانه وتعالی هغوی ختم کړو. حالانکه هغو په هغه وخت کې نصرانیان و، دا ناشنا خبره. لکه دا ابرهه چې دی په کوم دین باندې و؟ د نصرانیت په دین باندې و. او د مکې مشرکین په کوم دین باندې دي؟ په شرک باندې دي. نو نصرانیان غوره دي که د مشرکان؟ نصرانیان غوره دي. الله سبحانه وتعالی چې د دې کعبې د حفاظت کړی دی، نو دې کې دا خبره پرته ده، او د دې واقعې نه دا خبره راوځي چې اے قریش والو، مونږ دا مرسته په دې نه ده کړې چې تاسو غورې د حبشي والا نه، بلکې الله سبحانه وتعالی چې د حبشي والا تباه کړي دي دا ابرهه او دا غل اخکر، نو دا د دې لپاره چې الله سبحانه وتعالی د دې کور عزت او تعظیم ښه ډېرې. اصل خبره دا وه. دویمه ده چې یو انسان پیدا کېدو والا دی چې هغه به اخرنی پیغمبري ختم الانبیا وي، ځکه دا غټ انسان پیدا کېدو والا دی. په دغه کال باندې دا واقعه راغله، نو دې کې د قریش خاصیت نشتی، بلکې ټوله خبره د الله سبحانه وتعالی د کور ده. الله سبحانه وتعالی د خپل کور حفاظت کوو، د هغې تعظیم او عزت د خلکو په سرو کې ښه ډېره بلې چې رسول سم پیدا کېدو والی. نو دا واقعه بعضو کتابونو کې تفصیلا ده، بعضو کې مختصر ده، او موږ به انشاءالله
غونډه او لنډه بیانو. قصه د اصحاب الفیل هغه دسې ده، که تاسو ته یادي نو ما مخکې دا خبره تاسو ته بیانه کړې وه. په هغه وخت کې کله چې موږ دا خبره کوله چې څنګه د یهودیت چې دی نو د عربو ته دننه راغلی، نو د هغې یو وجه دا وه چې ذو نواس باچا دی، یا مشرک یا یهودی و، او دا هغه باچا دی چې وجلی و اصحاب الاخدود اکندې جوړه کنستې، او دغه نصرانیانو تقریبا شل زره کسانو ده چې د وجلو، یا سره پاسه شل زره چې په تاریخ کې عدد کم او زیات راځي. په دې نصرانیانو کې کم چې دی ذو نواس وجلی دي او د کندې کنستې وي او هغې ته ګزارل، په دوی کې یو کس پاتې شوی چې دغه نوم دوس ذو ثعلبان، دا دوس چې نه دی پاتې شوی او د هغوی نه ذو ثعلبان دی پاتې شوی. نو دی لاړ په قیصر پسې، کوم چې د شام باچا و، هغه په غټیم کې نصرانی و، نو دی هم په نصرانی ته باچا هم نصرانی و. نو هغه ته یې خبره وکړه چې بھئی ذو نواس موږ سره دا ظلم وکړو، دا یې وکړو. نو هغه نجاشي ته خط ولیکو د حبشې باچا ته، ځکه چې هغه نږدې و یمن ته. نو هغه دوه امیران راولېږل، د یو نومو اریات او د بل نومو ابرهه ابن الصباح یا ابن الصباح، د دوه کسان یې راولېږل. غټ لښکر راغی یمن ته، راننوت او د هر څه دسې میده کړو ټول، او د ذو نواس نه هغه بچایي واغسته، او ذو نواس چې نو دریاب کې غرق شو، تباه شو او ختم شو، او دغه شان د دوی بچایي په یمن باندې رانه. د دوه امیرانو یو اریات او دویم د ابرهه، نو د دوی په منځ کې بیا اختلاف راغی. درې دوو مشرانو په منځ کې کم چې چا رالېږلي و، نجاشي رالېږلي و. دې دواړو د اراده وکړه چې لښکرې تیارو، یو به د دې ابرهه لښکرې، بل به د اریاتي، او یو بل سره به جنګ وکړو. بیا په دې باندې خبره ختمه کړه چې لښکرو تیارولو ته ضرورت نشته، وی لښکرو تیارولو ته ضرورت نشته، او موږ دواړه به د یو بل سره جنګ وکړو. ته مخامخ شه، زه مخامخ شم، دې میدان ته به وځو. چې کوم یو زورور شو دا بل یې مړ کړو، بچایي به هغه ته پاتې. نو دواړه چې دی میدان ته راکوشو، او هر یو په یو بل باندې ښه ګوزارونه وکړو. په دې کې د اریات یو دومره خطرناک ګوزار وکړو چې هغه د ابرهه په پوزه باندې ولګېد، او د هغه پوزه پرې شوه. او ځکه هغه ته ویل کېږي ابرهه الاشرم، اشرم ورته د دې لاسه ځکه چې پوزه پرې شوې وه، او د هغې د لاسه خوله هم شلېدلې وه، دا مخ هم شلېدلې وه. نو بیا د ده سره یو غلام و، هغه هم په اریات باندې حمله وکړه، او ده پهم حمله وکړه، نو هغه کس یې مړ کړو. ابرهه چې واپس راغی نو زخمي شوی و ډېر، دغه زخمونو علاج یې وکړو، او بیا د هغې نه بعد خپله بادشاهي مضبوطه کړه په دغه ځای باندې خپله مشرتیا. نو نجاشي د دې نه خبر شو چې د دواړه وران شوي، او د یو بل د قتل ارادې کړې وې، او د یو یې مړ کړو. نو نجاشي د ته خط ولیکو، پای کې دی ملامت کو، او سخ لوز یې ورسره وکړو، او دی ورته وویل چې قسم یې وخوړو چې زه به ستا په دې خاوره باندې خپېږدمه، او تا نه به زه د تندی پرې کومه، د ستاسو د کولو کار دی، او قسم یې وخوړو. ابرهه هغه ته واپس خط ولیږو، داسې نرم نرمې خبرې ورته وکړې، او خپل کسان ورسره ولېږل، او هغه ته هدیه او تحفې او دی ورته ولېږل، او یو کسوړۍ ورته ولېږله چې په هغې کې د یمن خاوره وه، او د دې خپل تندي نه یې لږه غوښه پرې کړې وه، هغه یې بګې خودې وه. او دی ورته وویل چې باچا صاحب، څه چې شوي دي هغه شوي دي، زما نه غلطي شوې ده، او تا قسم خوړلی نو خپل قسم په دې پوره کړه چې په دې خاوره باندې خپه کېده، او دغه زما تندي غوښه د تا ولېده، په دې سره ستا قسم چې دغه پوره شو. بیا یې د هغه دپاره یو کنیسه جوړه کړه، ګیرجا، غټه ګیرجې په
صنعاء علاقه کې په یمن کې کوم صنعاء علاقه ده هلته غټ دنګ دومره دنګ چې عربو به هغې ته القلی سوې او هغه د دې داسې چې چا به ورته کتو دومره دنګ وو چې چا به ورته کتو نو د هغه نه به ټوپۍ کتولې ده او د په هغه وخت کې د دومره دنګ کنیسه او د دنګ بادي وکړه د دې لپاره وکړه چې دا نجاشي خوشحاله شي او دی ورته ووي چې عرب زه دې طرف ته راوړم حج له بدل ته راځي لکه څنګه چې کعبې ته خلک ځي مکې ته دغه شان به دا خلک دلته راځي بیا چې کله تیاره شوه دا کنیسه او دا ګیرجا نو بیا د اعلان وکړو عام اعلان چې څوک حج له راځي نو دلته راځي دا خبره په عربو باندې ډېره بده ولګېده خصوصا هغه عرب چې هغوی عدنانیان دي او قحطانیان دي چې د اصل عرب دي په دوی باندې دا خبره ډېره بده ولګېده په قریش باندې خو به ډېره زیاته بده ولګېده تر دې چې د قریش بعض ځوانان رالو هلته او په دغه کنیسه کې د شپې او د سمات وکړو او بیا لاړو او بس سیرتونو کې داسې راځي چې اور یې پکې ولګوه دغه ځای یې وران کړو دا خبر ورسېدو ابرهه ته ابرهه په دې باندې څه غوسه شو او قسم یې وکړو لیسیرن الی بیت مکه وليخربنه حجرا حجرا قسم وکړو زما دې قسم یې چې زه به دغه کور ورانولو لزم کوم چې په مکه کې دی یو خښته به دې زه وباسم د غوسې د لاسه هغه دا خبره وکړه د هغې نه بعد یو غټ لښکر تیار کړو چې سیرت کې راځي فی جیش کثیف عرمرم یو غټ لښکر تقریبا چې د هغې بعض سیرتونو کې تذکره راغلې چې شپېته زره کسان ورسره وو شپېته زره کسان او په دې کې ورسره اتیا نوم یا نهه یا دیارلس او دې سیمې ویل کېږي چې دولس وو او دا هتیان یې د دې لپاره بوتلو چې د دوی په مرۍ کې به زنځیرونه واچوي د دوی سټونو ته به زنځیرونه واچوي هغه به څه ته واچوي هغه به کعبې ته واچوي د کعبې دیوالونو ته نو په یو ځای به ختمه کړي د دې لپاره د ځان سره چې دی هتیان روان کړو عربو دا سوچ کو اوس که هر څه کول وړ خو دا سړی ودرول غواړي یو خو د الله کور بل زموږ عزت دی د عزت خبره هم ده نو کومو چې ځان کمزوری لیدو هغه غلی پاتې شو او ابرهه ګوره څوک دی زما مولي سړی نه او بیا ورسره اتیان دي په لښکر کې او په هغه وخت کې چې به اتیان د چا سره وو دا به لکه سوپر پاور چې ورته نن سبا وایي غټ طاقت به وده نو د ځان سره دا لښکر روان کړو شپېته زره کسان تقریبا او هغوی سره یو څو هتیان او یو غټ هتي د ده سره وو چې د هغه نوم و محمود کوم عربو چې مقابله نه شوه کولی دلغلې شو خو بعض په کې داسې وو چې هغوی مخامخ راغلو یو کس د ده مخې ته راغی چې هغه ډېر عزتمند سړی وو او د یمن د علاقې وو او د یمن د بادشاهانو نه پاتې شوی وو چې هغه ته ویل کېږي ذو نفر او هغه د خپل قوم راجمع کړو ټول راووتو د دې لپاره چې د ابرهه مخې ته ودرېږو دا غسر جنگ وګو د الله د کور نه منکو نو دا قوم دا خبره منله او ټول روت دا ابرهه په خلاف باندې خدا غوی زور ونه رسید او په ابرهه باندې ابرهه اکسانې تی وجل او دا کم دا غوی چې مشر دو نفر د دې ځان سره قید کو د ځان سره روان کو به دا شر روان سفر جاری ساتو تر دې چې زمکه ته ورسېدو هغه ته ویل کېږي خثعب خث ام زمکی د ذکر د ورسیدن یو کس ته مخ دروتو دا غنمو نفیل ابن حبیب الخثعمی نفیل ابن حبیب الخثعمی د خپل قوم سره چې دا قوم شهران او ناحس د دو قومونو د دې ځان سره وښتو د مخ ته تیار ولا چې کله راغی د دوی په منځ کې خ جنگ وشو خدا غوی وس نه رسیدو باب رهبانی او برهه دغه کسان وجل او کم چې دوی مشر نفیل دې د ځان سره قیدی کو او اول خو دې را دو کړ چې وجنه مې خو به معاف کو وی مړ نه کو خو د ځان سره قیدی کو د دې لپاره چې د حجاز د لارې خي
اتر لاری معلومی وی نگی جی دغا علاقی کسو مشر سڑیو نو طول ات معلومی ناغو دا پیسلو کلی چی مرکوی نا خود زن سر با ملگر ایکو بدی لخ کری که منگ سر با قیدی و منگ تبا لاری خی تایف تی چکل را نجدی شو نو تایف کی او قبیله و سقیف قبیله چاقل دا مخی ترووتو ناغو داوری دلو چی دی کورو رانی وز دا پا داغو تنو چی کم کورو رانی نو دا غوی دا مطلبو چی زمان دا کور کم بود چی اغوی عبادت کی اغیت اللہ تبوت وی اللہ سبحانه وتعالی با قرآن کیم تذکره کرده دا غوی دا مطلبو کسی دوی را روان دی دی بود را نوولو لپارا چی کل رو تو دست رم بلاوشون اغاو دی جمع خستاو سر سکار نیشتی و نستاو سر بود سر زمان کارشتی نوی فا اکرمهم اغوی سخ ازتو کد دوی او یو کسی سر اولی گو چی دا غنمو ابو رغال یا ابو رغال او دیو سر دلیل پارا ولیگو چی دی بتاو ستا مخی تلاری خی روانو ابرحه دا خشن کل چی مغمس علاقی تا ورسید او دا مکی تا بلکل نجدی علاقه دا نو ال تا دی خپل لخکری ودرو پڑای واچو او خپل لخکری ولیگو مکی تا دن چی مکی والا سر سو خانی سمالی اغتی والی ورازی غولارو خان مخانی روستو دا قریش والا مکی والا دا غوی بم زور نرسید نو پا دیکی دو سو او خان دا عبد المطلب دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا نکی سو او خان ونیو دو سو او خانی تو ونیو او دا کم کسی دن نور غلیو دا دا ابرحه پا امر بانی دن نتلو دا غنمو اسود ابن مقصود چی بای شاعرانو شاعریم کرده دا عربو شاعرانو بایی که دا بدی بین کرده دا جلاغنم ده الاسود ابن مقصود بیا ابرهای او کس ولیگو جلاغنم حناطا الحمیری او تیوی دیسی کارو که چی لارشا او پا دوی که چی کم عزت والا انسان دا غزم اخوال راورا دی قرشیانو که چی کم عزت والا انسان دا غزم اخوال راورا دن ناغلار اغو تیوی چی گره باچه تاسو سر جنگ کول نگواری سرب دا کور ارانه یو بیازی نور دا غستاو سر ایس کار نشتی نتاسو تسوی نستاسو بچو تا نستاسو خزو تا خود دا کور ارانه یو بیازی دوی مده چی بتاسو که کم سره ازتمنی مشری اغماتا او خواهی بخلقو اشارو که عبد المطلب تا چی دی با من که مشر ده او دی با من که درون انسان ده نا اگه تا جکل خبر او رسیده عبد المطلب تیجا براها تا غواری نزلی دا خبرو که والله ما نرید حربه وما لنا بذارک من طاقه منگو جنگ نکو الوارو دا براها سر و نزمو سر دوم تاقشتی جرا غسر جنگو هذا بیت الله در اللہ کرده و بیت خلیله ابراهیم علیه السلام و دا اللہ دا ملگری دا ابراهیم علیه السلام کرده نو کاللہ منا کینو اللہ بے منکی او کہ اللہ پر ایخو دنو زمان سردہ ستاقت نیشی چی منگی منکو نو دی حناتاو تاوینا کم کس سرا لگلو دی ابراہا وی تراش ہما سرا غلی غواری ابراہا تا غواری راش نو کل چی دید ابراہا خواتا غرق عبد المطلب او عبد المطلب یو دیس انسانو جسیم او خکول انسانو بارو با انسانو دا شکل نمخکولو ناس تا پاستیم دیر درنو مشر سلیو دا قوم مشر نا ابرها چی کرد دیوری دنو پا ابرها بانیم یو رو برا پریوتو او ابرها را کوشو دا خپل تختنا یا دا خپلی کرسینا او دا دسر پا زمکا بانی که ناس او بیاغ ترجمان تاوی چی قل لہو ما حاجتو دا دن تبوسو که جست سغواری لکا ستا سرائی دا منگ تا سوی زکی جیتا مشری دیزی کوسا براہ دا مالو مول واری چیر دوی سرائی دا که دوی جنگ کئی ناگیو بی اخپل جواب که دوی جنگ نکی دا مخی نلری کی ناگیو بی اخپل جواب نا اغاو تووی چی دی ترجمان تووی چی دی باچا سب تووی ان حاجتی ان یرد علی الملک مئتی بعیر اصاب حالی ابراہ تووی چی زمان دا دو سو خان مال رائی کی دغه زما او خان دی او دغه استی ترجمان چې کله ابرهه دا خبر وکړه ابرهه دې په تعجب کې پرې وته به دا وی چې لقد كنت اعجبتني حين رايتك ما جې تولید دې زړه په تعجب کې پرې وته
خوز را دی سپخ کارشوی حین کلمتنی اتو کلمونی فی مئتی بعیر دی سپخ را دی کارشوی دو سو خانو غم وڑه و تترک بیتا هو دینک و دین آبائک او اگر کور دی پری خود راقی سے تذکیره دی اونکر جا غستان دین دی استاد پلار نکم دین دی نوی ما خوی چی دی با چرت ما سر خبری که دی کور ببارکی اگر اختما سر خبری دی اگر ببارکی دی شروع کرد دو خان مبارک عبد المطلب دا اگر تاریخی خبر اکڑا چا اگر تاریخ یاد ساتری دا انی انا رب الابل و ان للبیت ربا سیمنعوه زوی دا اخان ربی اما دا اگوی مشریم یعنی دا اگوی مالک اما زکر دا اگوی تا پوس کوما او دا کورم یو مالک تا اگر با دا کور تا پوس کئی او بیاو تا دا اگوی چی انت و ذاک تا دغه کور دی وس پوه شي څه کوي زما خو صداقت نه رسي خو زما دغه دوه سوه اوښان دغه ماله واپس راکړه. بعض سیرتونو کې داسې هم راځي چې عبدالمطلب سره څه مخوریز کسان نور هم تلي وو، نو ابرهه ته یې داسې ووي چې تاله به موږ د خپلو مالونو نه درې میسه درکو او ته د دې کور نه واپس شي. ابرهه ورته ووي چې زه په هیڅ طریقه باندې د کور نه واپس کېږم، نو بیا ورته عبدالمطلب دغه خبر وکړي چې زما د اوښان ما نه راکړه. عبدالمطلب چې کله واپس راغی قریش ته، نو هغو ته یې امر وکړو چې تاسو د مکې نه وځئ او په غرونو کې پټ شئ او هلته کښېنئ، ځان سره خپل بچي او ښځې دوی هم بوځئ. او بیا لاړه د کعبې خوا کې ودرېدو او د کعبې غلاف هغه یې ونیو، یا د کعبې دروازه یې ونیوه او په هغه ځای کې الله سبحانه وتعالی ته جړه وکړه او مینه ته زاری وکړه، یا الله ستا کور دی چې نن پې د صلیب غالی به نه شي او زموږ څه طاقت نه رسي. دغه جړه یې هلته وکړه، دغه دعاګانې یې وغوښتې او د هغې نه بعد بیا لاړ. دېسې کې یو فایده د ساتي چې ګورې دوم الله خپل رب مني او الله خالق او رازق مني او دغه پته چې د دغه کور دی، خو فرق دا دی چې دوی د الله سره په عبادت کې نور خلک شریک کوي، دا په موږ به وکړي فرق دی. نو د نن سبا چې کوم مشرکان دي، دوی چې کله ووایي چې د مکې مشرکانو به داسې کول، وایي تاسو موږ د مکې د مشرکانو سره یو شان کوئ، موږ خو منو چې الله خالق دی، الله رازق دی، الله رب دی، الله پیدا کوونکی، نو دا خبرې خو دوی مني. دا اوس چې عبدالمطلب ته وګوره، راغی د کعبې خواته، د کعبې دروازې سره ودرېدو، په جړا شو، دعا یې وغوښته، نو بیا ولې دی کافر دی، ولې دی مشرک دی؟ مشرک دی په دې دی چې د الله په دې بندګۍ کې د نورو خلکو لم برخې ویسې ورکړي، چا ته سپارشیان وایي او چا ته د وایي د الله نازولي دي او څوک څه دي او څوک څه دي، او دغه خبرې د نن سبا مشرکان هم کوي. انشاءالله د واقعې په آخر کې به زه تاسو ته دا خبره بیان کړم چې د مکې مشرکان د نن سبا مشرکانو نه غوره وو، او هغه دې واقعې نه د فایده راوځي چې د مکې مشرکان د نن سبا درې مشرکانو نه ډېر غوره وو، لږ نه ډېر زیات دی غوره وو. عبدالمطلب په دغه ځای کې دا جړهګانې وکړې او دا دعاګانې وغوښتې او بیا لاړ. لاړو د غرونو په دې سرونو ناست او بعض سیرتونو کې داسې هم راځي، سبحان الله، وي دوی سل اوښان د الله د کور سره خوا کې پرېښودو او هغې ته هغه میلونه په غاړه کړي وو، لکه کله چې اوښ بوزي یا څاروی بوزي د الله دپاره او د کعبې په خوا کې حلالې، نو هغې ته به په غاړه کې څه شی اچو، امیل به ورته جو، څه شی به ورته واچو، نښه چې څوک ورته څه ونه وایي، نو دې له به چا لاس نه شي وړلی. نو دې مشرکانو داسې چلوکو عبدالمطلب دلی چې سل اوښانې د کعبې په دې خوا کې پرېښودو، دی د الله دپاره پرېښودو او هغو ته یې د نښې هم واچولې د دې دپاره که چېرته د ابرهه په لښکر کې څوک په دوی باندې حمله وکړي، نو چې الله یې تباه کړي، ځکه چې هغوی دا وایي چې څوک داسې څاروو ته سوي، نو الله یې تباه کوي. نو د هغې دپاره سل اوښان د کعبې په دې خوا کې پرېښودو، چپ چاپېرا وګرځېدو راګرځېدو، چې دوی کې څوک دوی ته څه ووایي، نو الله سبحانه وتعالی پرې عذاب راولي. سحر بیا ابرهه ځان تیار کړو چې هغه دې مکې ته ننوځي او خپل هتي هغه تیار کو چې دغه نوم محمود د مینا او د مزدلفې په دې منځ کې په دغه ځای کې د هتي دوی مخامخ کو د کعبې ته،
نو په دغه ټیم کې نفیل ابن حبیب راغی. دی نفیل دا چلو کو چی دا دی حتیب دی غکی دا خبرو کڑا وکی را دوی دا خبر دی حتیب دی غکی وکڑا او دا غیر نباد بی نفیل لارو دی غرون دا برو خطو چی سنگ دا خبرو کڑا سبحان اللہ نغاتی که ناستو او دو پی سک کوشی شکو چی دا حتیب پاسی خو آتی نا پاسی رو او چی کلا بی دا غمخا یمن تکڑا یا با پاسی رو روان بشو چې ما خبره کعبه ته غوښتل کېناس شام طرف ته به کو روان بشو چې کعبه ته بیا به کېناس تر دې چې سیرت کې راځي چې په اوس پنو باندې دغه سر وو چې دې روان شي خو هتی د سر د خپل زینه لقې دومنه دوی په دغه حال کې چې الله سبحانه وتعالی په دوی باندې مرغان راولېګل الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم يجعل كيدهم في تضليل وارسل عليهم طيرا ابابيل ددي سي مرغانو جره هر یو سره دري دري کانيو دوا پدي خپل پنجو کې نیولي او یو به سر پدي مکوخه کې یا پدي خله کې وا او دا به بدو باندې را گزارل چې په کمی باندې به ولګېدو یا خو به زی باندې مړ کېدو او یا به ریجېدو دی دود کی بیو کی دی یا با مڑکی دو یا با ریجی دو نو بدل کی دوی چلی کلوی نو فیل چرتا لار اکم چی دوی جان سر قیدی را وست وی نو فیل چرتا لار چی وست منگ تا لار سیده کی جی ریزی نو واپس وز او نو فیل دا غرب سوگه کی ناسته او سر قریش ناستی دا حجاز عرب طول ناستی او دی ناشنا واقعی تا گوری چی اللہ سعطا رسنگی و قوم تا واقعی پسی دا با ناشنا منظر او ناشنا حالات بو چی دی پا خپل استرگو مانی اینی چی اللہ سبحانه وتعالی ابراها او داغاغا لخکر اغسن تبا کئی پا آغا تیم کی بیا دی نوفیل شیرونو بویلی دی مزدار زاغا طول لنظم خو پا آخر کی بگی دی سوی فکل القوم تسألو عن نوفیل کأن علی للحبشان دینا وی هر سڑی تپوس کی دی نفیل مبارکی تبوی چی دی حبشانو چی تپا مانی قرص پاتی رزا کی زمان تپوس کی اگو خود زورتو چی دی اس منگ تر علا رسیده کی ام دقا حالاتو پا دوی بانی دی مرغانو دا کانی را ورول او دوی مندی کڑی او دا خپل حتیان او دا هر سیزان سر واپس روان کرو نو باز خو ماوی چی با دی زیبانی بلکل ریز ریز شو او باز دیسیو چی اگوی با رو رو ری جیدو رو رو بخوری کیدو ابراهم پا دی کانڈ مانی لگی دلے ہو او اگر سیرت کی رازی چی اگر رو رو ری جیدو پا جیبانی ندی مرشے وی چی کلا واپس صنعات را ورسی دو نداغن اسی چرگوڑے انتا کی جوڑ شے ہو او بید سینہ وش لی دا نداغن اسی زلد قشن بہر ترہ ہوا تو دا آگا وقت پوری دا جسم نگیو یو اندام چی لیا گا اولی دو چی کلا واپس خپل جی تا ورسی دو پا دیر مشکلاتو سرا پا دیر تکلیف کی دے واپس ورسی دو چی سنگ دے ورسی دو نوی مثلو فرخ طائر دیشی چرو گوڑے ہونتا کی دی جوڑ شیو بلکو راٹول شیو نبی دا سینہ وش لی دا سینہ چی سنگ وش لی دا خیٹا نو دا غینا دا زڑا کلمی دا ہر سبار ترود نو پا غزی کہ اللہ سبحانه وتعالی مردار کو دا واقعہ دا عبد المطلب پا جون کرا گلی ہو او کل چی دا واقعہ رالا نو دا خلقو پا نظر کی دا کعبی تعظیم او مقام اگا خدیر شو خسی واشو یقینی خمز بود شو چی در اللہ سبحانه وتعالی کور دے واللہ عبادت کی پا دی واقعہ کی یوسو فائدی اگر که فائدی بگڑیری خو یوسو تا اشارہ کن دا واقعہ دیر پاروا چی اللہ سبحانه وتعالی دی خلقو تا دار اخکارہ کی چی در زمان کور دے دی با عزت کوئی دی با احترام کوئی او قریشو دا اللہ سبحانه وتعالی دا کور احترام کوئو چاگر یوسو واقعاتو نخکارہ کی گی یو دا چی کل ابرہ کنیسا جو رکڑا پا یمن کی نو دا دوی نسا کسان لارو یای وسی زلا و یای پکی او دسمات ہے وکو دا غوی نور سا وس نرسی دو خود دا طاقتیو نو دخی وکو او نن سبا چی کم مشرکان دی بیا زمان پا دی ملکی زید رخپل مل خبر کوما دا دوی سر دا کعبی دمرا احترام نشتی لکه سمرا چی
لکه سمره احترام چې دوی د قبرونو کوي او د درگاهونو کوي او د دې خاورو د ډیری کوي. خبا قاعده په بعضو علاقو کې د قبرونو طواف کی او حج پکیم کی خد زمزم اوبه ولا جوړی کړي او خج مرات پکې شتي چې هغه ویډیوګانې نن سبا په انټرنیټ باندې چلیږي را چلیږي او هر سړی لیدلی یې. او دغه مشرکان خدي کې دا خدي دا چې خدي دا مشرکان قریش والا د دې مشرکانو نه کوم چې د نن سبا دي دوی نه غوره دي، ځکه چې دوی خفه کیږي الله سبحانه وتعالی په کور باندې او دی نه منله چې الله سبحانه وتعالی کور دی او بل سړی دی الله کور جوړی. نو دی قبر پرستو او دی صوفیانو خبا قاعده د قبرونو طوافونه او حجونه او عمرې دا شروع کړي دي او غیرت یې په زړه کې نه راځي. کله درته ووایه چې د مکې په مشرکانو باندې الله دې سیرت کړی دی به سور شي شین شي، تاته ووایي لکه زه د مکې د مشرکانو په شان یم، ته د هغو په شان نه یې، ته د هغوی نه بدتر یې. دا جواب ولا ورکوه، هغوی ستا نه غوره. دا کوم شرک چې نن سبا کېږي دا د مکې مشرکانو هم نه دی کړی. د ذکر عبادت پکې کېږي، د سړي د ذکر دسې چې د ابولهب کړي ابو جهل چېرته دا چل کړی، د عبدالمطلب دلې چېرته دا چلونه کړي، د زنانه د فرج بندگی پکې کېږي، د شادو بندگی کېږي، د میږي بندگی کېږي، د منګک بندگی کېږي، یو لغړ سړی ناسي لیونی دغه بندگی کېږي. نو د دوی نه دغه خلک غوره دي، دغه خو شک نشته. دیشی دیشی حالات به توین واقعی بوینی چی انسان حیران شی چی دوی دماغ گره کم زیده تلی دی. یو سره بل لغر تو غر ناسی لکه سنگ چی اللہ دا مور دا خیطن رویست دا قشن او زنانه خوال رازی او ما شمانان خوال رازی او دا دن غواری و مال بچی را که او سوکو تایی زمان بانی چه جادو کرده ده او سوکوی زی بیمار ایم او سوک سو خلقوی وی دده بباره که خبری مکو گنه تباب و برباد بشه. نو دا کار هغوی هم نه دی کړی، دا کار هغوی هم نه دی کړی، دا کوم کار چې د نن سبا دا مشرکان کوي. هغوی د الله سبحانه وتعالی د کور ډېر تعظیم کوو، بلې دا چې هغوی چې د چا بندګي کوله د کومو بوتانو، نو هغه خو به یا د نیک سړي په نوم باندې وو لکه د پیغمبرانو په نوم به، یا به د ملایکو په نوم، یا د یو داسې سړي په نوم چې هغه به نیک انسان و نیک تاریخ به و دغه، او یا به د ګټې د ونې بندګي به کوله چې هغې چېرته ګناه نه ده کړې، او زموږ هغه به پراته یو پلید شي ته چې هغه له خپله کلیمه ویل نه ورځي. هغه ته دا نه ده پته چې کلیمه به سوی د کلیمې څه مطلب دی، او دوی ته پراته او په خپله مني چې زموږ پیر صاحب چې دی مونږ اودس نه کوي، دې د عقیدې نه دی خبر، چرس مرس ښه په درګاه کې داسې دب کشکي چې تپوس یې مه کوه، او بیا ورته هم دوی پراته. الله سبحانه وتعالی زموږ په حال باندې رحم وکړي. دغه شان په دې واقعي کې د فائده د رسول الله صلی الله علیه وسلم عزت الله راښکاره کړو چې صبر یو غټ انسان پیدا کېدو والی. کم رب چې د دې کور رب دی، همدغه رب به دا پیغمبر درلیږي. په دې کې دې واقعي ته اشاره، ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم د دې واقعي نه 50 ورځې وروسته یا 50 ورځې وروسته پیدا شوی. هدایت ساتي ځان سره، رسول الله صلی الله علیه وسلم په عام الفیل کې پیدا شوی. د عام الفیل هغه کال چې له هتیانو ولا واقعه را پېښه شوې وه، او د دې واقعي نه څو ورځې بعد پیدا شوی دی، 50 یا 50. بس سیرتونو له 50 ذکر کې، بس 50 معمولي اختلاف دی. دا غیر بعد رسول سم پیدا شوی، دلیل په دې باندې چې دا واقعا د دې لپاره شوی ده. دغه شان په دې کې دا فائده چې ظالم چرته هم نشي کامیاب کېدی. ظالمان به الله سبحانه وتعالی تباه کوي. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي وكذلك اخذ ربك اذا اخذ القرى وهي ظالمه. دغه شان رانی ودی د الله کله چې یو کلی ولا ظلم شروع کړي، یو قوم ظلم شروع کړي، الله دغه شان تباه کوي. وكم قصمنا من قريه كانت ظالمه. الله سمره كلمه تباكري جاوي ظلم ولا وانشانا بعدها قوما اخرين ورست بس بما نور قوم راوستي. فكأي من قريه اهلكناها وهي ظالمه فهي خاويه على عروشها.
الله وی کم کلی چیم ظلم کرده ده کم قوم چیم ظلم کرده ده لارشی کورونه ویری اکورونه طور روی دیری پا چطور روی پراتی و بئر معطلت و قصر مشید الله وی وی التا ورشی کورونه طور لغوی کتر روی دیری پراتی ده داغوی اغا محلون اغا بنگلی اغا خالی ببینی اغا کویان چی داغ شرشوی دی وچشوی دی سو مالتا نیشتی اللہ سبحانہ وتعالی چرت ظالم نپرید ہاں یو تیم پوری کا وہ خلور کی دا جدا مسئلہ دا خوچ روی نیسی نو بے سم رہ نیسی ندا بدی کی فائدہ بلا فائدہ غدا چنن سبا قسمہ قسم خبری کی گی دا دی مبارک ملک مبارکی دا بلد الحرمین مبارکی چی دا دیسی شو دو بخراب شیو دا با دیسی شیو دا غا پلانی ملک والا برای شیو اغو با دا چلو گی اغو با دا غا چلو گی دستا ایمان دے و زمانگ دا ایمان دے کم رب چی پا آغا وقت کی ردی کوری پازت کرد و آتیان ورائی تبا کردی آغا رب وسم جونده دے و امیشب جونده آغا رب بده دی خپل کور در رسول سم دا خار او دی موحدین و حفاظت کئی دا دا کم زور ایمانونو والا خبری بس پلانے ملک با عملو کی او پلانے براشی او ملک با تباشی او ملک با دیسی شو کم زکی چی حرمین دی مکہ و مدینی انشاءاللہ آغا علاقہ با چرتم نخرابی او اللہ سبحانہ وتعالی بدا اگه حفاظت کے او دا اللہ دا حفاظت نباد بید مسلمانانو وینی پا غیبانی بیا قربان دی او پا دی بانی منگا اللہ گوا کو چی دے حرمینو دا پارا مخپل مور پلارم قربانو خپل ویرم قربانو دا خپل جسم با ٹکڑی ٹکڑی کو دے پا دفاع کی وجہ دادا چی دلتا حرمین دی وجہ دادا چی دادا اسلام مرکز دے وجہ دادا چی دلتا موحدین خلق پاتے کی وجہ دادا چی دے ملک دا اللہ دا توفیق نباد ہر زیت دین رسول دے دین پا کارونو کی مرست کردی دا وست دور پال آسان بانی ویچی دا با خراب شو خان دے و سرم اللہ بے خیل ساتھی دلتا زمان دا رب کور دے دلتا زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خار دے دلتا دا آگا قبر دے دلتا صحابہ کرامو جون تیر کردے دلتا دا توحید رنا را اخکار شوی دا دلتا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت رنا را اخکار شوی دا دے ملک پہرزی کی جماعتوں نے جو کڑی دے ملک پہرزی کی قرآنوں نے خوارہ کڑی دے ملک پہرزی کی دا علماء سرم مرستی کڑی دے ملک پہرزی کی دا غریبانہ سرم منڈی والی سنگ دو مزر خرابی معمولی خبر کچھ ترائشی دا غیر نبی منگا اگر دشمنان چی بٹیو بانی سوئی پا خبرونو کی سوئی منگ بس دا کار کھو پیس بوک کی بس شیر کجی حالات دیر خطرناک تی شیر کا حالات خطرناک تی یہ دا خبر چھتے ہیں شیئے جوڑ کر لئے صرف دا مسلمانان یہ رئی صرف دا مسلمانان خراب ہوئی ابل اس سے علماء لگیا ہوں ماسر پاکستان علماء ہوں پنجاب اوچی دا با سکی گیا حالات خودی سے لئے ماو تاوی مای دا تا اس تدیز اخکاری زب سعود عرب کی دن ناسی دم را امن و امان دا جی تا پوزی ما کوا دا غزی کی تا سو دے خبرون نمائل غلی شئی دا ٹیویان بن کی دا پیس بوک بن کی چی خیر خریت دے کنے رہے اللہ سبحانہ وتعالی مسلمانان دم نظر نہ جائے کئی دوم رزر زمان دا خپل رب نے یقین ختم شی دا او سب پوری ساتھ رہے مخی بیم ساتھی انشاءاللہ اور ہمیشہ با بدیز مکبانی آمن و آمانی دا حرمین و برکت تا دا حرمین و درس اب یدی خپل مرکز دا پارا پا ضرورنو کی غیرت را پیدا کی دا زمان مرکز دے گو رہے دا مسلمانان و سنیان و مرکز آکم یو دے اگر دا سعودی عرب دے اللہ سبحانہ وتعالی دی ملکی فازوتو کی اور اللہ سبحانہ وتعالی دی چی سوک دی ملک دا پارا بد ارادہ لری اللہ سبحانہ وتعالی بری خپل ارادہ کی دی سی ناکام کی لکہ سنگی چی ابرہاو دا غلق کر ناکام کری ہو دا غیر بات بیار ازو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش لہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا دی واقعینا پنزو سورزی بعد یا پینزو پنزو سورزی بعد پیدا شئے یوم الاثنین ورزوا یوم الاثنین کم ورزتا ہوئی دا پیر ورزوا یا دا گل ورزوا او دا سحر تیمو چل اللہ سبحانہ وتعالی دارانا دی دنیا تراولی گرا او پا دغا وقت کی دا کسرا باچا نوشروان نم چیو دا غا سلویخ کار دا باچایی شیو او دغه ورځ د میلادي تاریخ مطابق
دا اپریل میاشوا دویشتم اپریلو او پینزه سو یو او یا کالو میلادی تاریخ انگریزی تاریخ چوتا منگوائیو پینزه سو یو او یا او میاش کمو اپریل او اورز چی دینو اغا یا شلمو او یا دویشتم اورزو او دا عربی تاریخ چی کم دی پا دی که دا سیرت والا اختلاف دی پا دی که دا فائدی دا پاره اسو خبری ذکر کوم دا سیرت والا پا دی خبر بانی اتفاق دی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دغ کال پیدا شئی دی پا کم کال چی دا حتیان والا واقع را پی خشی دی او دا دی نمخ که یو سڑی دا ویده تا پوسو کی چی سنگ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا تاریخ پیدایش کی اختلاف تے او اگر دوم رغت پیغمبر دے پکر دے چیل اگر تاریخ محفوظ ساتلے شے بیا بگی دا اختلاف دے کم زین را ہے جواب دا غیر دارے سبحان اللہ پا کم ٹیم کی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدا شو نو چاہتا دا پتنو چی دے با مستقبل کی دوم رغت انسانی او که خلکو دا پتوے چی دا با پیغمبری دا ہر سب نوٹ شے خو پاکٹیم کی خوچات دا احساس نو چی دا یو دیس انسان پیدا شو چی دا پا اللہ سبانی با اللہ سبحانه وتعالی دی دنیا تا ہدایت نصیب ہے خوچات پتہ نو اگر کل چی بیا رسول سنت پیغمبری ملاو شوا سلویخ کال بعد نو خلق بیا اغشات سوچون شورو کرو چی دا با کم ورز پیدا شوی با کم وقت پیدا شوی بعض خبری بگی رسول سنت بخبل بیان کردی دا غنی تا پوسون شوی لی جدا سنگاو دا سنگاو بعض خبری دا رسول سلام معاصرین و کم چی پاگا وقت کیو اگوی بیان کردی نو بعض دی سری جی چا سوی لی چا سوی لی نو دا غیر دلیس اختلاف جوڑ شے پدی خبر ورس سری کنا کپا دا غٹیم کی پتا ہوئی چی دا با پیغمبری بیا خوب دا خبر بلکل نوٹ کے رے خوب آٹیم خود دا پتا نو چی دا پیغمبر دے نو زکر بدی کی اختلاف دے اولنی خبر دا ایدس آتا ہے چی پدی خو اتفاق دے چی کالوم دا کالو پدی کی اختلاف دا نشتی دا غینا بعد پدی خبر بانی اتفاق دے چی ورز دا پیر ورز وا نو پا کال بانی اتفاق شو او پس بانی ورز بانی او حدیث کی رضی دا ابو قتادہ الانصاری رضی اللہ حدیث تے پا صحیح مسلم کشتی سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن صوم یوم الاثنین رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا پیر دا ورز دا روجنی وان چاہتی تب اوسو کہ یا رسول اللہ ولی وی ذاک یوم ولدت فیه و یوم بعثت او انزل علی فیه وی دا غورز دا چیزا بکی پیدا شئے وما او پا دا غورز ما دا پیغمبری ملاو شئے وما دا غورز سن پخپل ہوئیوس چی دا غورز دا چیزا بکی پیدا شئے وما نو دا اتفاقی مسئلہ شو بیا دا میاش ببارکی جمہور العلماء و مشہور خبر ام دا سیدہ قدار چیزا دا ربی الاول میاش وا کم چو سر روانہ نا یو سور جباد برازی ربی علو لا میاش بعض علماء داوی سو کوئی چی دا رمضان میاش ہو سو کوئی سفر میاش ہو خدا کمزوری خبری معروف خبرہ او دا غالباً سیرت والو تاریخ والو اگر دارے چی دا میاش کم میاش ہو ربی علو نو کال کم کال لے عام الفیل ارز دا پیرو رشو او میاش ربی الاول میاشوا دا دری خبری ہوا زیاشو پا تاریخ کی اختلاف تے ربی الاول سوئے مواج رسول سن پیدا شو نو بعض علماء ہوئی چی لسم تاریخو بعض ہوئی نہم تاریخو بعض ہوئی دو لسم تاریخو بعض ہوئی اتم تاریخو او بعض ہوئی دویم تاریخو دا قوال دی پا دی کی سیرت والو پا دی کی مشہور قول اگر داری چی رسول سن پا کم تاریخ پیدا شو رے پا امت کے مشہور قول اگر دادے چی پا بار ربی الاول بانی رسول سن پیدا شئے او دلائلو پرنا کے مضبوط قول دادے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا نہم ربی الاول پیدا شئے او دا غیر وجہ دادا یو عالم تیر شئے دے دا مصر یو غٹ عالم محمود باشا الفلکی چی اگر سر دا فلکیاتو دا علمو او اگر دا حساب لگولے دے طول اگر سر علم دا جغرافی دا ریاضیات دا فلکیاتو او غرر ابحاث اغلی کلی دی چی اغا مرشوی دی پا 1885 کال کی اغا دا حساب لگو لی دی طول لکا جغرافی پا نظر سرا بید فلکیات پا نظر سرا دا طول حساب چی اغا لگو لی دی ناغوی دا غا میاش چی دا دا بلکل در بیولول میاش سابی تھی او انگریزی میاش اپریل لازی او کال 1501 او یارا جی میلادی او ہجری
کال هم دغه راځي په کوم کال چې اتیان ولا واقعره په خشوی ده میاش ربیع الاول راځي او اورز نه هم راځي اجي کوم حساب کړي او به نور علماء دې له ترجیح ور کړی ده زما خپل ځان یې زړه په دې باندې مطمئن دی ول علم عند الله چې رسول صلی الله علیه وسلم هغه په ربیع الاول کې په کوم ورځ پیدا شوی دی په نهم ورځ پیدا شوی په نهم تاریخ رسول صلی الله علیه وسلم په میاشت کې په نهم تاریخ پیدا شوی او د پیر په ورځ په دې کې اختلاف نشته په ورځ کې چې دا پیر ورځ وو دا غیر وخت په دې باندې اتفاق دی چې رسول صلی الله علیه وسلم په کوم ورځ مړل ورځ کوم ورځ د پیر ورځ وو ورته په پیر باندې پیدا شوی په پیر باندې مړ شوی او په دې باندې اتفاق دی چې یو لسم کالو د هجری دی ان شاء الله د وفات تفصیل خو په اخر کې راځي چې کله موږ د سیرت پوره کوو الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي چې تاسو ورسو نو په دې باندې اتفاق شو او په دې باندې هم اتفاق ته د جمهور العلماء دا مذهب دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په بار ربیع الاول باندې وفات شوه نو دا خبره او سیده چې رسول الله وفات شوه ربیع الاول په میاشت کې او د پیر ورځ او تاریخ سو دولسم تاریخ او کال شوه مو یو لسم د هجری د پیدایش تاریخ مضبوط قول هغه نه هم نه نبی دا کم خلق چې لګیا دی او د رسول صلی الله علیه وسلم د پیدایش په ورځ باندې د اخترونه مناوي د دوی نه د تپوس کول وړي چې تاسو په مرګ باندې خوشاله یې که په پیدایش باندې خوشاله یې د تپوس کول وړي کنه ځکه چې دا خو یقیني دی چې په دې ورځ مړلې او دا شکی دی چې په دې ورځ باندې پیدا شوی دی نه تاسو څه کوئ خوشحالي کوئ د رسول صلی الله علیه وسلم په پیدایش که خوشحالي کوئ د رسول صلی الله علیه وسلم په مرګ باندې دا یو بدعت دی بدعت الاحتفال بمولد النبی صلی الله علیه وسلم او په دې باندې زما یو تفصیلی بیان دی هغه واورئ بای کې ما ټول تفصیل بیان کړی خو مختصر ده او اوس د ورځې مره روانې دي نو دا په ډېر ښه وخت کې دا موضوع مخې ته راغله ربیع الاول له میاشت شروع کېدو ولې او درزه درزه به لږي خلک ځان تیاری لګېدي کیکونه او وایي دومره تنه او دومره کیلو کیک پخ شوی دی وایي د رسول صلی الله علیه وسلم د پیدایش په خوشحالۍ کې او خلک د لوږې نه مړه شو دا اختر چې هغه اختر دی په هغه ورځ چې کومه ورځ رسول صلی الله علیه وسلم پیدا شوی دا اختر په شریعت کې نشته په شریعت کې دوه اخترونه دي یو ته عید الاضحى ویل کیږي او بل ته عید الفطر ویل کیږي عید الاضحى او عید الفطر درې مختر په شریعت کې نشته او عبادت چې کوم دي کنه عبادت دا په دلیل سره کې او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره واضح کړی ده چې دی او عبادت دلیل نه دی نو دا عبادت مردود دی دا بدعت رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده په صحیح بخاری کې دا حدیث ده ته عائشه رضی الله عنها رسول صلی الله علیه وسلم وی من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد چا چې زمون په دې دین کې د شکارو کو چې په دې کې نه وو نو دا مردود دی اوس دا کم خلک چې دا اختر منا وهی یې المنزی هغه دې ته عبادت وی کنه وی ټول ته عبادت وی کنه ثواب پنی ته کې کنه نو چې عبادت وته وې نو اوس به دلیل خې ځکه چې په عادتو کې بدعت جایز دی خو په عبادتو کې بدعت نه دی جایز ولې ځکه چې عبادتو لپاره دلیل پکار دی بل خبره ده دا قران کې خو نشتی په حدیثونو کې نشتی صحابه کرامو دا کار نه دی کړی او پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې د زمکه په دې مخ باندې د پیغمبرانو نه بعد چې څوک زیات مین دی هغه څوک دی هغه د صحابه کرام دي ابو بکر صدیق رضی الله عنه ثابت د عمر بن خطاب نه ثابت د عثمان بن عفان نه ثابت د علی بن ابي طالب رضی الله عنه ثابت نه چې هغه دا کار نه کړ نو ته څنګه کو به دا کم خلک چې دا چې وی چې سلور امامان کته او سلور امامان برا دی سلور امامان نم دانی نی ثابت چې هغه دا کار کړی د دین چې څومره مشران تیر شوی دي سلف صالحین په خیر القرون کې هغه خلک چې رسول سمې صفت کړي وي غوره خلک هغه دي چې زما زماني ولدي او بیا په دوی پسې او بیا په دوی پسې دا خلک چې رسول سمو چې غوره خلک دي په دوی کې دا د سر ثابت نه دي چې هغه په دې ورځ باندې اختر جوړ کړي نبی دې کوم ځای نه دا خبره رااله هرکه الله سبحانه وتعالى په قران کې سوي وما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا
پیغمبر چیرې د سوي ویل هغه کوي چې سره منه کړی هغه اينه منه شي نو پیغمبر خو په یو ځی کې دانه دی ویلی مونږ ته او نه دا کار کړی دی چې په یوم پیدایش باندې خوشحالي منه وکړي. بل خبره دا ډیره د خوشحالي خبره ده د رسول الله د پیدایش کنه دا ډیره د خوشحالي خبره ده چې په کوم ورځ رسول الله پیغمبر شوی دی دا چې پیغمبر شوی دا ډیره د خوشحالي ورځ ده نو بیا په دې ورځ اختر مناوال پکار دي نه هغه لار مضبوطه رانیوه پکار دي مونږ له کومه لار چې د رسول الله صحابه کرام او رسول الله په حدیث کې سوی مشهور حدیث ته امام داود راوړی علیکم بسنتی و سنت الخلفاء المهديین الراشدین او زما لار مضبوط راونیسی د دې څلور خلفای راشدین لار راونیسی تمسکوا بها وعضوا علیها بالنواجذ مضبوطه راونیسی لجامع د غاخونه به بند کړي و ایاکم و محدثات الامور رسول الله ګوره يرومم زان ساتي د نوي کارونو نه بدين کي فإن كل محدثة بدعة يقينا هر نوي کار سي شي دي بدعت وكل بدعة ضلالة او هر بدعت سي کوم راهي ده د رسول الله فيصله ده بازو ينه جي ده د بدعت حسنه ده كم بدعت حسنه رسول الله سمو كل بدعة ضلالة هر بدعت کوم راهي ده دي په کوم راهيانو کي خه کوم راهي بياني دي چې د کې دي شي چې یو شی گمراهی شي نو خپه کې کوم ځای نه رانو صحابه کرامو به دا منهج موږ ته څنګه بیان کړی عبد الله بن مسعود رضی الله عنه ناشنا خبره کړی ده سوي وي اتبعوا آثارنا ولا تبتدعوا فقد كفيتم ويزمون بنقش قدم روان شي دي کشرو ته نصيحت کو ويزمون بنقش قدم روان شي په دين کې نوي کارونه مکوي دين واضح شي ده فقد كفيتم توصي زول دي شي جنوي مسلې به کړوړي زګی چې الله ویلی دی یو ما کملت لکم دینکم ما دین ساسو پوره کړې حذیف بن الیمان رضی الله عنه خبره کوله وی هر عبادت چې د رسول صلی الله علیه وسلم ملګرو نه یې کړې فلا تتعبدوها نتوسي مکوي ولی وی زګی چې هغه دې کشران د سندې پرې خو دي سندې پرې خو دي مطلب هغه دین ټول واضح کړې نه جو صحابه کرام یو کار نه لیکړې نو ته څنګه کې بيا حذيف بن يمان رضي فاتقوا الله يا معشر القراء يا معشر القراء وإيه قاريان دلانا ويريجي وخذوا طريق من كان قبلكم أو بقى غلار من روان شيء كم خلق جستاسنا مخكي ترشيد أقول بلا روان شيء فرش عبد الله بن عمر بدأ خبره كولا كل بدعة ضلالة وإن رآها الناس حسنة هر بدعة قمره إذا أقرك خلق وتخوي درشان دانا سيد عبد الله بن عباس كره امام سفيان الثوري رحمه الله بدا خبره کوله ببدعت د شیطان ډیر خوخی د عام ګنانا ولي د بدعت چې بدعت کوي نو د دینداری په نیت کوي نو دی پر خوده ګران دی اوس یو سړی زنا کوي ولي یذ بالله یو سړی شراب څکی یو سړی قتل کوي ناغه په خپل منی چې غلط کار کو خدا کم سړی چې دا اخترونه کوي او دا بدعتونه کوي ناغه دې ته ګنا نه وي ناغه پری دي نه امام احمد بن حنبل رحم الله با اکثر دا اشعار د ځان سره وی او ډېر ښکلي اشعار دي دین النبي محمد اخبار نعم المطيه للفتى الاثار واذا محمد صلى الله عليه وسلم دین چې دغه حدیث دي اثار دغه حدیث دي په دلایل سره واضح دین دی لا ترغبن عن الحديث واهله فالراي ليل والحديث نهار وچرت د حدیث او د اهل حدیث نو وان وړي ګوره ځکه چې حدیث رڼا ده او رای بینول د شپه ده نو کوم ځای کې شپه او کوم ځای کې رڼا ولربما جهل الفتى اثر الهدى والشمس بازغه لها انوار او کله کله یو جاهل سره هدایت غلارتي پټه پاتې شي حالانکه نور چې دغه خوازه ده هر سره یې نه نه دا اوس د کمې په دې سړي کې د چرچان حق پټ پاتې شو دومره علما او دومره حق بین ولیکي او د پغې کې د دنه چې دغه حق چې دغه پټ پاتې شي نو مختصر زه تاسو ته موجه تفصیل ما مخکې کړه مختصر زه چې دا کار بدعت ته او دا په اصل کې د دې لپاره کېږي دا به کې فائدہ وري چې د شیعهګانو عقاید پکې د نخوري ځکه چې دا کار اولنې چې چا کړی دی هغه ته فاطمیین ویل کېږي په سلورم پیړۍ کې یعنی سلور سو کال بعد دا کار شوی د رسول سم د وفات نه شو کال بعد سلور سو کال خلکو نه کړی دا سلور سو کال چې نه کړی دا په گمراهی باندې
دا دی فاطمیین ایجاد کرده دا فاطمیین دوی ببارک علماء وی چی در روافظ و شیعگان و بدترین عقیده والا خلق نن سوار دا کوشی جاره بل دا چی دا پیران میران دا موریدان دوی بگی دا خپل تجارت که زیناکار بکی زیناگانی که وری ادو بالله چرسیان بکی چرس کی سندر والا بکی سندر یا وری نو دا دی قسم کارون نزان ساته پا دیگه چی کم خوراکون تقسیمی گی دا غی نزان ساته او خپل کورونو که مشاران و کشاران دا طول دا ہوئے چی دا کار بدعات تا دا رسول صلی اللہ پا شرط کی نشتی آخرانی خبر از اون پا درس کیا غدا چی دا خوازیه شو چی رسول صلی اللہ پیدا شیر پا تاریخ نهم او میاش در ربیع الاول رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کل پیدا شو نموری دا وی کل چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدا شو نو زمانی و ناشنا رنا رووتا او دا آغا رنا دلاسا پا شام کی چی کمی بنگلیوی و محلون و غلل سانتا دا رنا کرو دیسی رنا اللہ رویستا دا دیس زناننا او دلیل لے پا دی او اشارہ دا دیتا چیلی دی سڑی دلا سوا اللہ سبحانہ وتعالی دا دنیا رنا کئی او دا سڑی با خلکو تا عقیدہ بیانی دا سڑی با دی خلکو تا اللہ سبحانہ وتعالی غا پیغام رسے او دی سموی لکی گی وی کم وقت کی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدا شو نو سوار لس برجونا دا کسرا دا معنی یا دا غد صدارتی محل دا رولی دو سوار لس برجونا اگا دنگ دنگ اگا رولی دو دا غدا معنی یا دا صدارتی محل پا دقا ورز رولی دو بکم ورز چی رسول سم پیدا شو مجوسیانو چی کم ور لگولو او دا غی بندگی بے کولو پا دقا ورز مانی دا ور اچانک مر شو او دا غشان یوزیو چا غیت ساوا بے لکی گی دا غی ساوا علاقه کی چی سمر کنیسی وی او گیر جیوی اگا طولی ونرد بخپل راماتی شو دا یو ناشنا واقع اوزگی چی دوم رغت انسان پیدا شد اگر سر دا واقعات ران پا دیزی که باز خلق دا دروغ قصه کئی او غد اشاره کو یو دا چی رسول سم پیدا شنو دا سجده پا حالات کیو پا دا بی سند خبر دا باز خلق کوئی گوت اسمان تنی ولی و دا بی سند خبر دا او باز خلق کوئی چی دا پیدایش لأسیر اغلی و دا فرعون بی بی او دا غشان آسیه را غلی و مریم را غلی و دا عیسی علیه السلام مور دا منگرد قسی دی دا دی بعض مولیانو دا کار دا خلق جنول او دا خلقو توجه زن تا رانول دا غیر دا پاره که هر سووی بیا او الحمدلله زمان دا طریقه نه دا منحج نره کده چه توجه راولی و که نراولی و زمان کار دا حق وازه کول و حقیقت بیانول بیا دا خبره ما شوره شوی دا چه رسول سلم چی پیدا شو دا مشهور خبره چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنت کرده شوه پیدا شوه ندیو بارگی مختصر خبره داده چه دری اقوال لی بدی مسئله کی یو دا چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنت کرده شوه پیدا شوه دویم دا چه جبریل علیہ السلام چه کل رسول صلی اللہ علیہ وسلم لازره ینزو پا ول پیر زمزم پا وبوب آغا وقتی سنت کرده او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم لازره ینزل زمزم پا وبوب دا انشاءاللہ پر روان درس کی بلا تفصیل بیانو چی کل رسول اسم دا چا سرو دا حلیمی سرو او بہر تلیگل امور ال تا دا واقع را گلے وغم انشاءاللہ پا روان درس کی بینو لکی دریم خبر دادا چی دادی نیک سنت کردے لکہ سنگ چی عام خلق سنت شوی پا دی دریم وانو کی دا خبر بی انتہا کم زوری دا کم خلق چی داوی یا کم علماء یا کم سیرت والاوی چی رسول اسم سنت کردے شوی پیدا شوی امام ابن القیم رحمه اللہ دی خلقو دلائل رجم کردی دو بی سم ردون کردی او بی دا خبر کردی دا وی پا اصل کی یو سڑے چی پیدا شی یو معشوم و غصولت کردی شوی نو دا عیب دی دا سی صفت نرے دا خبر یاد ساتھ او بی پا غیبانی دا عربو دا جاہلیت دا زمانی باز اشعار راوڑی دی چی یو شاعر پا بیو سڑی پوری خان دی دا غبادی بینی نو بایی کولا دا بدیم بین سنت کرے شئے ہو نہ دیسے صفت نرے چی منگے بیان کو در رسول سم دا پارا او کبیل پر از رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیسے پیدا شئے نہ دیسے در رسول سم پور خاص بیان ندا اول خدا خبر بے سند دا خمونگو کبیل پر دیسے شئے نہ دا خاص ندا زکر چی وس ام دیسے خلقشتی زمان پا دی وقت کے چاگر دیسے ما شمانان دی پیدا شئے دی سنت کرے شئے دی
نه ده خو بیا خاص نه شو رسول سم پورې نه ده خبره به سند دویمه خبره چې جبرئیل علیه السلام سنت کړی نه دې خبرې مضبوط سند نشتی واقعی چې څومره راغلي چې جبرئیل لاغه او رسول سم زلې وی جو زمزم په بو باندې د غزي پورې قصه ده مخې ته بګیدای نشتی کوم چې با سند دي چې به هغه سنت کو ده بګی نشتی نو صحیح خبره کومه پاتې شو چې نیکه سنت کړی ده صحیح خبره ده چې خپل نیکه سنت کړی ده چې عام خلک به سنت کول کله چې دې پیدا شو نو دې مور ډاری کولې کو خپل نیکه پسې یعنی د دې رسول سم په نیکه پسې چې هغه عبدالمطلب دی او زیر یې ورکو وی نو سې دي شې هغه د خوشالۍ په سترو کې اوخ کړل او ځکه چې زوی ترې شو زوی مړ شو کنه عبد الله او نو سې هم دي سی لکه زوی د زوی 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 ځکه چې دا ماغ نه سب دماغ وینه او به چې خصوصا کله دا زوی نه وي نو بیا د سړي په دغه نوسو باندې بالکل دغه زوی مینه ماتیږي نو د ځان سره واغستو ښکلي کو او کعبې ته دننه ویوړو او بس خلک دا خبره کوي رسول سم کعبه کې دنه پیدا شوی دم به سنه خبره کعبه ته دنه وړل الله شکر ادا کو او به بهر تر وېستو نوم ولا کې خودو محمد او دا نوم په عربو کې وونه خو الله سبحانه وتعالى په ځل کې دا واچول دا نشانه ګور کې خود محمد او په و مورزي سنت کو دغه سند ولا خبره ده اخرنی خبره هغه ده اولنی زنانه چې رسول صلی الله علیه وسلم له د مور نه بعد ته ور کړی دی هغه سوی بده او سوی بده د ابو لهب سوا د ابو لهب وین سوا او د دې یو زوی او دغه نو مسروح نو په دغه ورځ کې دی سوی بی مسروح له پی ور کول نو رسول صلی الله علیه وسلم پی ور کړو او د رسول صلی الله علیه وسلم مخ کې دی سوی بی حمزه لم پی ور کړیو او دغه شان ابو سلم لم پی ور کړو نا ابو سلمہ او حمزه د رسول سم سری رضائی رونه دي خدیزي کی او خبر مخه ترا لغه ته اشاره کوم زکه چې به کې دي شرو در رسول کی دا خبر مخه ترا نه شي زمن په ملکونی کو په لاقو کی خلق وای چې ابو لهب الله وتعذب کم کړو د دې دلاسه زکه چې دا وینځه بیا آزاد کړي وا دا وینځه آزاد کړي وا زکه چې رسول سم له پای ور کړی نو د دې د لاسه الله باغ باندې عذاب کم کو دا خبره چې دا ورېدلې کنه ورې دا به سند خبره بلکې زموږ په ملک خو باز دي سي وي د سوره اللهب تلاوت بنه کې په کم کې چې لای تبت یدا ابي لهب و تب ولو بدی ابو لهب یدی او ابو لهب چې لرو هغه وین زاده کړی د رسول سره خکړي وي د رسول سره په خوشحالي کې زاده کړی ده نو مختصر دا خبره یاد ساتي دغه واقعا دا کوم چې بیان شوی دا چې عباس رضی الله عنه په خوب کې ابو لهب ولیدو په ډیر بد حال باندې ولیدو نو تپوسی تو کو یې سدي حل نه غوي چې په ډیر بد حال یم الا د دې د لاس چې هغه سوی به میا زده کړی ونه دغه د لاس سره تلک حساب کم شوی واقع دي سدا تا واقع مرسله سندن دا متصل نه ده یو کمزورتیا خو پدی کې ده پدی کې راوی دی عروه او عروه دا مرسل ذکر کړي نو عروه نه بعد چې کم راوی دی هغه د عروه سره ملاو شوی نه دی دویمه خبره ده چې عباس رنه خوب لیدلې او په خوب باندې دغه قصې نه ثابتې نو خوبونو له اعتبار نشته تر دې چې علماو دا خبره لیکلې ده لکه امام نووي چې یو سړی دی د شپې خوب ولیدو چې سبا روجه ده لکه خلک وتلی دي سپومۍ کتوله او دې کس خوب ولید او په خوب کې د رسول صلی الله علیه وسلم راغې او هغه ورته وی چې سبا څه ده روزه ده نو روزه به یې ها ان رسول صلی الله خوب باندې پریم ها خوب له اعتبار نشته نو چې رسول په خوب کې راشي او هغه وی چې روزه ده او دا نه منل کی نه ابو لهب راشي وی زمان عذاب کم شه دا منل کی او حاشا وکله موږ د دوه یو ځکهونو خو چې خبره مې مثال د پاره تاسو ذکر کړی چې علماو دا خبره کړي دریم الله په قران کې عامه فیصله کړي چې دا کافرانو ته جهنم ته بوزو چې به دوی عذاب نه کوم نو دا خبره د قران هم خلاف ده هر چې ابو طالب دغه دغه مبارک خو با سند روایت موجود دي چې ان شاء الله روان درسونه کې برای شي دا خبره واضح شو دې سره بچی د خپل درسو مختتام ته ورسو ان شاء الله پر روان درس کې به دا د غزینه شروع کوو چې بیا د رسول الله مور
رسول الله صلى الله عليه وسلم بوركوالي كي بحر توريغو دديرة پارچي ديالتا جبه يزدكي والتا مزبوط شي ان شاء الله بیا بغا تفاصيل پاغا زخبل زيباني كو الله سبحانه وتعالى دي منغل توفيق راكي دا قرآن و حدیث دي يزدكري والله سبحانه وتعالى دي زمن ملاقات رسول صلى الله عليه وسلم صلى بجنة الفردوس كي وكي والله سبحانه وتعالى دا مسلمان و دا ملكون و حفاظتو كي خصوصا دا سعودي عرب دا پاکستان و افغانستان الله سبحانه وتعالى دي خاص حفاظتو كي